د ځمکې د سطحي اوبو د مدیریت په موخه د پنځمې ناحیې اړوند د قرغې فامیلیو په سیمه کې د یوه کانال د جوړولو چارې چې څه موده وړاندې د کابل ښاروالۍ له لورې پیل شوې وې 40% مخته تللي دي. د کابل ښاروالۍ د برنامو او پروژو د تنظیم ریاست د معلوماتو له مخې دا کانال د 490 مترو په اوږدوالي، 1.9 مترو په سور او د 1.6 مترو په ژوروالي سره د جوړېدو په حال کې دی او ټاکل شوې ده چارې یې تر راتلونکو 2.5 میاشتو پورې په بنسټیزه توګه بشپړې شي. د قرغې د اوبرزې د کانال کارونه عملا کانکریټونه روان دي چې تقریبا د 200 مترو په شاوخوا کې موږ انشاءالله او رحمان په دې لنډ وخت کې تکمیل کړو چې د طول 490 متره یې طول دی، 1.9 سانتي عرض دی، 1.6 سانتي په ارتفاع باندې جوړېږي. د یاد کانال په جوړېدو سره به د زاکرین ښارګوټي او د قرغې سړک ترمنځ د نوي سړک ورڅېرمه سیمو د ځمکې سطحي اوبه په ښه توګه مدیریت شي. دا اوس پیلن چې دغه کار روان دی او دا ډېر یو سهولت دی خلکو ته چې مخکې به دا سړکونه ډنډېدل د اوبو اوس پیلن په دې جوی باندې اوبه ځي. او ډېره مننه کوم د ښاروال صاحب نه، الله دې ورته توفیق او کامیابي ورکړي چې دغسې کارونه نورو کې او وطن ته خدمت وشي.